بغیر چلی ودا سنگ سپینه ودا طریقہ دے اسے بے کولو کہ او بس بے خورا او بلدا چلے کدا دی با بشخالی انٹرچینج دا بشخالی ندی سپیشل یو دا مالٹو زے نو تر تر روجی پور کدا سیزن روجی روجی پور دا اختر پوری سیزن دراز ان شاء اللہ دا بچلی کی نو کو سو گرازے نو روستم کیم ندی دا زے دے بشخالی کیم دے سپیشل مالٹا با تا ملاوی گی او بالله چې لکه ایک نمبر او خو خو کوالټی چې کوم دی نو دلته کې به تاسو ته مالټه ملاویږي مشرم ناشته نورم ملګري راغلي دي آرام دوستان راغلي دي نوره مالټه بل هم راځو مالټه خو یې مشرم پکې راواله هغه نو وکړه نو بلل چې سوق راځي نو سپیشل ډیسکاونټ وو سکی تا طرف به سر کی ډیسکاونټ او واه چې تاسو یو ګورې او شکه او شکه مو خو ته ریشل جوړ کړې دومره مو والي مړی کی په سړې نه نو ډېر مړ سر لوالي تر ما وطن لسو لسنی مو دو لسو پورې په دا دکان تا تا کولاوی کولاو به یا لکه بس نور خو تاسو کوی اوه نور کوی شي مخه پنسی ملاویږي ویزټ وکي او ور سره چې کوم دی دا اے پدې باندې بلاس ماسم بیا پاکوي لالا نا چې کله پښتې مالټي اوخره واه واه مهرباني والسلام